بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مشو یم. ملګرو، په دې نننۍ کلاس کې مې ستاسو دپاره ډېرې مهمې جملې راوړي. هغه جملې مې راوړي دي کومې چې موږ روزانه په پښتو کې وایي، هغه به زه تاسو ته په انګلیش کې هم زده کوم. کلاس تر پایه پورې ګوره. که په چینل نوی یاست نو چینل هم سبسکرایب کړئ. راځئ چې اوس خپل کلاس شروع کړو. پهلنۍ جمله موږ څه ده؟ give respect and get respected. عزت ورکا او عزت واخله. د دې مطلب دا دی چې موږ د یو بل کس عزت کوو نو موږ ته به خود به خود عزت ملاویږي. نو په انګلیش کې به وایي give respect and get respected. It's a useless debate. دا یو فضول بحث دی. که یو کس په څه باندې بحث کوي او موږ ورته وایو چې دا خو یو فضول بحث دی، نو په انګلیش کې به ورته موږ وایي It's a useless debate. This is not your concern. دا ستا مسله نه ده. که موږ یو کس ته وایو چې دا ستا مسله نه ده، نو په انګلیش کې به ورته وایي This is not your concern. Don't spoil my mood. زما طبیعت مه خرابوه. که یو کس ته موږ وایو چې زما طبیعت مه خرابوه، نو په انګلیش کې به ورته وایي Don't spoil my mood. It's an honor to meet you. خوشحاله شوم چې تا سره میلاو شوم یا چې ته مې سی کړي. که موږ یو کس ته وایو چې خوشحاله شوم چې ته مې سی کړي یا تا سره میلاو شوم، نو په انګلیش کې به ورته وایي It's an honor to meet you. دا موږ په انګلیش کې 3 قسمه ویلی شو. موږ داسې هم ویلی شو Nice to see you. خوشحاله شوم چې ته مې سی کړي. او موږ داسې هم ویلی شو Glad to see you. خوشحاله شوم چې ته مې سی کړي. He is looking over here. هغه دې طرف ته ګوري. که موږ یو کس یادو چې هغه دې طرف ته ګوري، نو په انګلیش کې به وایي He is looking over here. You might have heard of me. تا به زما په باره کې اورېدلي. که موږ یو کس سره چېرته میلاو شو او هغه موږ نه پیژنو او موږ ورته وایو چې تا به زما په باره کې اورېدلي، زما څه خبرې به دې اورېدلي د بل چا نه، په انګلیش کې به ورته وایي You might have heard of me. This journey is quite arduous. دا سفر ډیر مشکل دی. که په یو سفر باندې موږ ځو، موږ یو کس ته وایو چې دا سفر خو ډیر مشکل دی، نو په انګلیش کې به وایي This journey is quite arduous. That's what he said. دا خو هغه هم وویلي. که یو کس موږ له څه مشوره راکړي یا څه خبره راته وکړي او موږ ورته وایو چې دا خو هغه هم وویلي، نو په انګلیش کې به وایي That's what he said. Your happiness is ephemeral. ستا خوشحالي ارزي ده. که موږ یو کس ته وایو چې ستا خوشحالي ارزي ده یا د یو لږ ټیم دپاره ده، نو په انګلیش کې به ورته وایي Your happiness is ephemeral. My eyes is twitching. زما سترګې رپیږي. که موږ یو کس ته وایو چې زما سترګې رپیږي، نو په انګلیش کې به وایي My eyes is twitching. He is very skeptic. هغه ډیر شکی دی. که موږ یو کس یادو چې دا ډیر شکی دی، نو په انګلیش کې به وایي He is very skeptic. شکی هغه کس ته وایي یا سکیپټیک چې مطلب کم یو کس سوچونه ډیر کوي. یو مطلب هغه یو کار وکړي، بیا هغه په هغې باندې سوچونه کوي چې دا کار ما وکړو که ومې نه کړو، ټیک مې وکړو که غلط مې وکړو. دې ته په انګلیش کې وایي سکیپټیک، پښتو کې ورته موږ شکی وایي. Something is fishy. څه ګړبړ خو شته. که موږ یو کس وایو چې څه ګړبړ خو شته، نو په انګلیش کې به ورته وایي Something is fishy. It is a rumor. دا غلط خبر دی یا دا افواه ده. که موږ ته یو کس خبره وکړي او موږ ورته وایو چې نه مړه دا غلط خبر دی یا دا افواه ده، نو په انګلیش کې به ورته وایي It is a rumor. What are you doing here? ته دلته څه کوي؟ که موږ یو کس ته وایو چې ته دلته څه کوي، نو په انګلیش کې به ورته وایي What are you doing here? Are you crazy? آیا ته لیونی؟ که موږ یو کس ته وایو چې آیا ته لیونی، نو په انګلیش کې به ورته وایي Are you crazy? What happened on you? په تا څه شوي؟ که موږ یو کس ته وایو چې په تا باندې څه چل شوی دی یا څه در باندې شوي دي، نو په انګلیش کې به ورته وایي What happened on you? He got into a tizzy. هغه د ذهني مایوسۍ ښکار دی. که موږ یو کس یادو چې دا د ذهني مایوسۍ یا د خفګانۍ مطلب ښکار دی، نو په انګلیش کې به وایي He got into a tizzy. You are so slacker. ته د کار ډېر غل یې. که موږ یو کس یادو هغه د کارونو نه پټیږي او موږ ورته وایو چې ته د کار ډیر غل یې، یعنې د کارونو نه پټیږي، نو په انګلیش کې به ورته وایي You are so slacker. ملګرو، نننی کلاس بس همدومره پورې و. اوس ماله اجازت راکړه. انشاءالله
تاسو سره په یو بل نوي ویډیو کې ملاقات کیږي. د الله په امان.